اکثر په داسې خمار اوړه ما چې دمې نه وي په زړه مې داسې زخم لګي چې مرهمې نه وي. مونږ کره وچشي کسپرلي کې هم ګلاب وکړو تا کره داسې بوټي کېږي چې موسمې نه. زما بچی چغلا ته نه وځي نو چرته به ځي بستې نه وي چې بسته راوړم قلمې نه وي. خدایا د بل د لاسه مړ بچی مې زړه ورانه وي داسې بچی در سره نشته دی چې غمې نه وي. او پوه شه چې اوس انتها ته مینه ورسېده اوس چې خفه شي او جوړه ورشي نو نمې نه وي. او هر یو ملا به د جنت سره دوزخ یادوي داسې جنت یاد که ملا چې جهنمې نه وي. ملنګ ته څه وایې چې څوک یې او د کوم کلي د درویشانو خلکو کلی نه وي چمې نه وي. او سکولونه بند شي په پنجاب کې چې څوک هسې مړ شي اټک نه دی پله شهید شي خو ماته مې نه وي. او ملحد مې نه کړي که کافر یې کړم نو بیا هم خیر دی ملحد خو هېڅ نه مني خدای نه وي سنمې نه وي. او پوه شه چې دا به د منظر د غریبۍ رباب وي چې بې ترتیبه سات څخیږي زیر به مې نه وي. ډېره مهرباني ځي ډېره مننه. اخیری کلام وحید امید صاحب ناست هلته بې ډالۍ کړو. وایي واده خندا نه بغیر خوند نه کوي. امید صاحب واده خندا نه بغیر خوند نه کوي غم د جړا نه بغیر